¿Quieres estar solo? Alhamdulillah, wa kafa,
انسان چې په دې کلوس نه پوهېږي او د خپل وخت مخاطبین یې هم ټول عمي نالوست دی. کله چې دا کتاب د لومړي ځل لپاره نازل کېږي پیل ټوله مکه کې د لوستونکو او لیکوالو شمېر شاوخوا لس تنه دی. د دې کتاب عامل هم یو عمي او مخاطبین یې هم نالوست دی او عمي تر نن پورې د هغه مخالفین هم چې په لکونو ته رسېږي لیدونو ته شتمن ځواکمن د دې امکاناتو نه برخمن هڅه کوي چې په قرآن کې عیب او نقص ولري. افتراعات یې کړي، دروغ یې ویلي، قرآن ته یې دروغجنې خبرې منسوب کړي، د خپل دروغ او افتراع نقد کړي، غلط تفسیرونه یې وړاندې کړي د پیغمبر. خو تر نن پورې هېچا په دې قرآن نقد سره ونه موند. په خپله ضمیر یې هم ورباندې خالي یو بله مقام خبره دا ده چې آیا په دې قرآن کې موږ دغسې څه دلیل مومو چې ثابت یې کړي دا د اللهتعالی له لورې نازل شوی دا د انسان د لاس او ذهن زېږنده نه ده؟ آیا په قرآن کې داسې څه مومو که نه؟ آیا پیغمبر علیه السلام ته دغسې څه معجزه ورکړی شوې چې ثابت یې کړي دی د خدای له لورې رالېږل شوی پیغمبر و او دا کتاب هم د اللهتعالی له لورې په ده باندې نه؟ که ومنو چې پیغمبر علیه السلام داسې معجزې درلودلې لکه چې په ځینو روایاتو کړی وو، ته چې دا د یو آیات څومره معتبر دي که نه، دا دې نه خبر. که ومنو داسې معجزې درلودلې، دا معجزې خو د هغه خلکو لپاره وي چې پیغمبر علیه السلام په حیات کې اوسېدل. دغه وروسته تر نن پورې، له نن نه وروسته بیا تر قیامت پورې، دا خلک په څه قانع کوي؟ هغه معجزې هم نن نشته او هغه پیغمبر هم نشته. چې دغه لوړ شخصیت ته په پام سره خلک په دې باور وکړي چې دا کتاب د ده له لورې نه ده، بلکې د اللهتعالی له لورې، او یا د ده معجزو ته په پام سره دا په دې باور وکړي. اوس به څنګه دا ثابت کړي؟ قرآن وایي چې پیغمبر علیه السلام ته هغه معجزې نه وي ورکړی شوې چې تر ده وړاندنیو پیغمبرانو ته ورکړی شوې. معجزې یې غوښتې خلکو هماغسې لکه چې نورو پیغمبرانو درلودلې. موسی علیه السلام معجزې، د عیسی علیه السلام معجزې، یهود علیه السلام، د صالح علیه السلام، د شعیب علیه السلام په قرآن کې یادونه شوې، سترې سترې معجزې. د پیغمبر علیه السلام نه هم دې ته ورته معجزې غوښتل. خو قرآن وایي چې موږ دا معجزې دته نه دي او دلیل یې وکړ. فرمایي: وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون. الله تعالی فرمایي چې موږ له دې نه چې معجزې راولېږو یوازې یو شی منع کړي، او هغه دا چې مخکنیو تکذیب کړي. په داسې حال کې چې هغو پیغمبرانو ته سترې سترې معجزې ورکړی شوې، چا ورباندې باور ونه کړ، هغوی ایمان دانه کړ. الله تعالی به ولې دا بیا تکراروي؟ پیغمبر ته به هماغه معجزې ورکړي چې مخکنیو تکذیب کړي، د هغوی له لیدلو سره سره یې ورباندې باور او ایمان دانه کړ. دغه دلیل وړاندې کوي چې د همدې له کبله موږ پیغمبر علیه السلام ته معجزې نه لرو. مخکنیو د معجزو په لیدلو سره ایمان دانه کړ، بلکې هغه یې تکذیب کړ. قرآن همداراز فرمایي: وقالوا لولا انزل عليه آیات من ربه قل انما الآیات عند الله وانما انا نذير مبين. اولم يكفي انا انزلنا عليك الكتاب يطلع عليهم
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. ويل ولي يخبر الرب للوري قدبا لآياتنا ومعجزين لدينا وطواتي زخو يوازي يو نزيل تاوفو دكوة بزور لبادو طائر ويلون او آياتنا ما قوار كنن تعالى تعالى بفتار قل إنما الآيات عندنا لا لا تعالى صداقة سياتنا اشتان تسليب وعثمان دو موجزو وآياتنا على تعالى او زال يوازي او باشون كي او نزيل يا فرماي اولم يكفهم ان انزلنا عليك الكتاب يطلع عليك ايا داور في كفايات نكي چه ما خطابا دي دا كتاب مثلا يعني دا كتاب دي موجزي بطور كافي دي مانا دادا جدي پیغمبر علیه السلام ستر موجزة بطوره دا كتاب دا قرآن ستر موجزة اولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب. آية دعوة كافية مش موش كتابة لدغة كتاب مثلا. يعني دي نور البيومبران وغستري ستري موجزي لي فقط. ما تكون مهدودي لو قوم لفاري فقط أخذوا لفاري تداي كل ستر بلدي. أما ستر فاري لوية موجزة فقط لدغة كتاب. كازكة ستار رسالتك بعيدة. لفي يقوم في نفي زماني فرقيا ما تقول بكل إنسانان لفارة تقول غنبار لبس مستعم وجزام دائمي الباطل أو دي طول ولسون لفارة إن الوسط لفارة هم أو دي الوسط لفارة أمية ونعطول لفارة هم أو دي علماء أو دي سانس بوهان لفارة Kurul para Quran para Quran. O Quran ki kita warta atun di ziyati chi sabi da kitab de Allah Taala nuri nazar sha. Al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ta kumarta da kitab de nazar sha. Ma di kitab ki di dos sawa atun de Quran para Quran. او دامی دی ساینس نو دستیو تا اپلیکاتو سر مقایسه کرد او تا اکاتی زینی پندر دو سلیم که بود که یوشتنی بود که بود پر سرشی او ساینس اغلطت که طول لوی داستر آدمه اینی داستر آدمه بارو کیچی ما دا هر آیت دا سموندلی چی موسیٰ علیہ السلام ترغا موجزی ترغا موجزو همستر او عیسیٰ علیہ السلام تر دی موجزی هم چی رب مری را رو لیکن چی رب با مری جن تر دو موجزی هم دی قرآن دا هر یو آیت ستر او آغیزی زیاد دوام خبری که باید دار که مقداری که دی ساینس او دی قرآن ترمز دی مقایسی در موضوع سر زنی کسان خیر علاقه ده وارد دی پوشت دی ساینس او قرآن ترمز مناسبت او تلاو سنگ ای ساینس یو سوای او قرآن برس ای ساینس او علم تدن اپوی دیس سویلی چی دی قرآن سر تاروزو ده ای پرتون قرآن که دغس یا وینا همشته چه دی ساینس در اپریکی فرمول و سیدن سر مخالفه کلو ای قرآن دیگو موضوعات پاره هم بحث کرده چه دی ساینسی پلا و ارزش توحیت دی عالم دو ازمکی و آسمان پیجوان، پیجوان دی پیدایش سرانگاز بود. نور اغا مسائل چی دی ساینس دی بحث موضوع.
آیا قرآن په دې باب هم څه ویلي که نه؟ دا موضوع مخصوصا هغو ځوانانو ته زیات ارزښت چې د فرهنګي یرغل سره مخامخ د هغوی ایمان، د هغوی عقیده، د هغوی باورونه وحشت کېږي. ډول ډول سوالونه سره مخامخ کېږي، د ځواب کړه. دا ځواب جومات کې هم پشته مذهبي کتابونو کې هم نه، مخصوصا معلوم هغه کتابونه چې په زبور او محکمه مدرسو کې تدریس کېږي. په دې کې هم د دې ځواب نه دی، خو ایمان دې ته اجازه نه ورکوي چې خپل باورونه په پښو نه وهل په مقابل کې سکوت او لاسونه اوچت کړي تسلیم غواړي دفاع وکړي. د مور پلار نه یې دا باور اخیستی چې دا کتاب د الله تعالی له لورې نازل شوی او زه یې په دې باندې ګواهي شهادت ورته دلیل نه لرم. هغوی ته دا موضوع زیات اهمیت لري او ارزښت لري. ځینې نور بیا داسې دي چې له دې بحثونو سره حساسیت لري. وجه یې دا ده چې په پیچلو او ژورو علمي خبرې سر نه خلاصېږي، ساده پیاده خبرې خوښېږي. یا یې وجه دا ده چې ساینس ته د شک په سترګه ګوري، ګمان کوي چې ساینس د ساینس خبرې قطعي نه دي، پرېکړې نهایي نه دي، بدلېږي را بدلېږي، نن یو سوای سبا بدلېږي. د څنګه چې نن د ساينس د پریکړه معیار او د قرآن یو وینا له هغې سره پرتله یو رنګوالی کوي، خو سبا د ساينس خبره غلطه او موږ د قرآن د وینا تفسیر د ستونزې سره مخ یو. د همدې لپاره حساسیت شي. یا یې وجه دا ده چې ده داسې زړې او غیر علمي خبرې اورېدلې دي چې قرآن ته منسوب شوې دي، بې بنسټه خبرې، خو شمېر یې ډېر زیات. پیغمبر علیه السلام همدغسې ډېرې بې بنسټه خبرې منسوب شوې دي، خو د کونو غلط روایه، جعلي روایه، موضوعي روایه، خو د کونو لږ مې دوه سره پیغمبر علیه السلام لرې خلاف د دې لړۍ پیل شوه او تر ننه پورې دوام وکړ. څومره مزایب چې د دې پر دې بنسټه جعلي او موضوعي روایات او بنسټ والا رامنځته شو. قرآن ته همدغسې ډېرې غلطې خبرې په تعبیرونو په تفسیرونو منسوب شوې. غته همدا غلطې خبرې سپېڅلې او امکان منونکې کېږي، تر دې ورته کفر او ارتداد. که څه هم دا خبرې نه یوازې له قرآن سره قطعا او په هېڅ توګه اړخ نه لګوي، بلکې په صریح توګه د قرآن خلاف، نو ځکه یې له ساینس سره د مخالفت لاره بنده کړه. خو دا باید په پام کې ولرو، لکه څنګه چې دا صحیح نه ده چې څوک د قرآن آیتونه د ساینس په تله کې وتړي، خو په تکلف سره داسې تعبیرونه وړاندې کړي چې د ساینس سره تطابق رامنځته کړي. دا یو غلط کار دی. همداراز له ساینس سره حساسیت او د شک په سترګه کتل هم ستره غلط ده. د عقل او ایمان غوښتنه دا ده چې موږ هره خبره په سړه سینه او حوصله واورو او تر ټولو غوره یې ومنو. قرآن د مؤمن په ارتباط همداسې یستمعون القول ویتبعون احسن. خبره اوري او تر ټولو د غورې مطابقت کوي، د عقل او د ایمان تقاضا همدا. الله تعالی فرمایي چې
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. حتما يخبروا آياتنا مصداق آفاق وفزاك هم بيتوشهم أبدين في نفسهم كان. یعنی دیدی نفسونو پر ارتباط پر قرآن که کم آیاتون نازل شویدی انسان یا دیگه نفس یا خصوصی ها دیگه تطرفی تشکر کرده دیدی آیاتون مصداق با هم دیدو روشن او دی آفاق و فضا پر ارتباط چه اللہ تعالی سویدی دی اسمانونو پر ارتباط چه اللہ تعالی تو دی کتاب که سوید پیریدی دیدی مصداق با مغوی تعمل هم روشن دیدی مانا داده قرآن که دیر آیاتون دستی دیچی دی انسان که نفس پر ارتباط راستی حقایق پی ورو ورو خلقه سرگند شد او دیر نور آیاتون دستی دی آفاق آسمانون پر ارتباط بحث کرد ورو ورو به انسانان رو دیر آقی تد سرگند شد پوی بشی چیزا کتاب حق دی و دی کتاب لالی جون که ایراب شما راشه ای دی قرآن زنو رو آیتونو تذیر شون که هر یوی دی ساینس او طبیعی و علوم و پتلک که اوستر علمی ایجاز دی تر دی ورانده که اجازه ای زبا ورو تعرضو کم چی دی شلمی پیلی تو ستر ستر علمی انکشافات شویدی او یو انقلاب را مستقیم خلق کو فکر و تصویر کن او را تخنیکی طلب آن یا کمپیوتر دی پیڑی او ستر کشف انقلاب ہے ہم دار از دری مهم نظری وران شوید کمپیوٹر دی کشف و اختراع سے اهمیت وزش یو دی عالم دی پیدایش پر ارتباط دا نظریه چی یو وقت دا عالم یو کتلاب تو سمک اسمانون ستور، لمر، ستور، مل، ستور لیک، که شامل، در طول یا وقت یا وقت لا. او دی یو انتجار، یو سخت انتجار که نتیجه که در ستوری او ستور لیک هم استشد. تحقیقات وایی چی؟ دولی کشمیر سوکال اولان دیدن یو سل شل میلیارد شد یو سل شل میلیارد ستورلی که کاکشانو هر یو نجدی سل میلیارد ستوری لید خوننوه یدو ستورلی که کاکشانو نشمیر تر زر میلیارد هم زیاده و هر ستورلی که کم تر سل میلیارد زیاد ستوری در طول یه وقت یه وره کتله و او دیو انتجار به نتیجه که در شامسته شد او در رو رو بارتا به سرعت سره دی خوریدو پارد معلومه نده چه نور سور ستورلی که بلا جوش او دیو عالم لمنه به سوره لابس خوش کله چې آسمان شین وي او تاسو په شپه کې فضا ته و آسمان ته ځیر شئ نو د آسمان به ټول ډک له ستورو وي خو دا ډېره یوه بړه برخه د هغو ستورو ده چې موږ یې لیدلی شو انتحان د عالم فقط الله تعالی ته معلوم علم او ساینس نن دا عالم بې انتها کوي وایي چې
همدا به انتها و خوب ستر عالم یه وقت یوه واره کتلا و او حتی یو محال دیو توپ هم دیو دیوارو توپ هم دیو سان اقل یاری هم دیو حقیقت هم دار دیو تا چه عالم خور دی او پسیکولیجی دی مانا داده چی هر شیبه در مخکن از استرشاد چه هر سنو شاد دون رو پای دابود تا بیدی چه و پای لکی پا آخیر که ای عالم یعنی دو دی سفر پا آخر که تشاط درون که مسفر تی مشاط درون که بس زی تا باید دوره سیزو چی دا عالم بی ورو کهی چی اخر تا قزان یا که من تک وشتن هم دار او ساینس هم من هم داخل او دا صرف یو نظریه هم دار دو در قسم کار که فرانسی که در اروپا بی سان پوهان دا غون کور غوښتلی چې دا دې همدغه تجربه یو ځل واسم داسې یو تونل یې جوړ کړ چې شاوخوا دېرش کیلومتره دا نظریه دې بیګ بینګ په نامه یادېږي او غوښتلی چې دغه یو ځل دا تجربه یو ځل همدلته عملاً واسم دی مانا داده چی اکثر ساینس پوهان و سپدی بانی باور لده چی او دا اسمانون از مکن یا وقت سر یو و دیو انتجار فا نتیجه که سر بیش او دی تقاضا دان ده چی دا از مرز مکه باید دی وقت دی اسمان پا سیر رینا پا سرو پردا چه کسر یو زای مر کت دسترو خپل حرارت یې ساتلی ځمکې کتله وړه سړه شوې ده او دا اوسنی حالت ده د دې معنا هم ده او دا ځمکه باید ورو ورو سړه شوې دا چې موږ وایو ځمکه هم د لمر په څېر سره او توده وه د دې لپاره څرګند دلایل هم یو دلیل هم دا چې ټول سره یو سره بیر شوي چې تر دې دي چې باید اگر د لمر په څېر دا وسره بل دلیل یې دا چې دا اوس هم د ځمکې د زړه مواد ټول ویلې دي قرآن هم وایي او علم هم دا خبره خپل وخت کې به په دې باندې بحث او دا ورشین دي د ریښې آتشفشان چې کله د ځمکې زړه چیلي او د هغه د ځمکې د تل او د زړه مواد راوځي ټول ګیلي سور اور په دې معنا دا ده چې زړه یې سور ده تود دی درجې د حرارت یې څو زره درجې د سانتي ګرید او شاوخوا یې توده دا شاوخوا یې باید د اولې کې داسې سخته تیږه وایي لکه اوس چې د وشندو مواد راوځي ساړه شي کلکه ډبره کېږي دا ستر ستر غرونه چې تاسو ګورئ اکثر یې همدغسې ځمکې زړه چاودلی ویلې مواد یې بهر راوتلي یخ شوي او ډبره کېږي دا ډبره باید ورو ورو په خاوره بدله شي او په ځینو سیمو کې ګوري چې د خاورې زخامت ډېر او په ځینو کې کم آیا دغه څه چې زموږ منطق هم وایي عقل مو متقضا کوي او ساینس هم اوس همدا نظر وایي په قرآن کې هم د دې لپاره څه هغه آیا قرآن هم په دې ارتباط څه ویلي که نه قرآن فرمایي أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون أي كافران دي تفهم لدي كرين في أسمانون وزمك سر يو كانتا رتقا رتق في وسطون او شنطلی تو هست، شنطلی و خیلی هست
په خطر نه او وی مو سره دی رب ته فقط پېژستون او بلیدا سره یو ول پېژستون او مو سره دی وجعلنا من الماء كل شيء حي او هر ژوندی شی مو له اوبو پیدا افلا یؤمنون آیا سره نه دي ایمان لرم دا د رښتینې پیړۍ د ساینس او ساینسپوهانو دا نظریه څنګه یو عمومي سړی وتوانېدي څوارلس نیمې پیړۍ وړاندې خلکو ته تصادف نه دی عادي خبره هم ده د رښتینې پیړۍ یو له درې مهمو نظریو یو همدا د بیګ بنګ نظریه بل د بلیک هول نظریه چې وایي ځینې ستوري یو مرحله کې تر داسې حالت سره مخامت شي چې جاذبه یې دومره ځواکمنه شي چې حتی نور هم ترې تښتېدلی نه شي خپل نور یې بلیک هول یعنې توره سور دا په اصل کې تور نه دی چاره نه دی نور ترې وتلی نه شي جاذبه یې دومره ځواکمنه چې نور د هغه له جاذبې نه ځان خلاصولی نه شي تښتېدلی نه شي د همدې لپاره تیاره دی دې ستوري له دې حالت سره مخامخ شوي دي ساینس وایي چې د خاص ظروفو شرایطو کې یو ستوره د دې برخلیک سره مخامخ شوې د هغو لپاره چې حجم هم یو اندازه ټاکلې ده او هغه عوامل چې په دې باعث کړي چې د یو ستر ستوری بلیک هول باندې بدل شي هغه یې په ګوته کړي او درېیمه ستره نظریه دا چې د عالم د خورېدو په اړه د دوو نورو په ارتباط به اشاره په خپل وخت کې باندې باسي آیا په قرآن کې هم د دې دوو سترو نظریو د یوې شتمې پیړۍ د دې سترو نظریاتو په ارتباط څه ویلي که نه خو دا چې د قرآن دغه آیت په سوریا انبیا دېرشم آیت فرمایي آیا کافران دې ته متوجه نه دي د اسمانونو ځمکه سره یو دي او موږ سره دي او بیا مو هر ژوندی شی هم له اوبو د دې نه داسې معلومېږي د دې آیت نه چې لومړی ترکیب هم د ځمکې په سر او دا یې مراد دا ده چې اوس لکه چې علم سره ودرېده ثابته کړې ده چې د ژوندیو شیانو تر اتیا سلنه زیات ترکیب کې اوبه دي پدې ازمي شانس سره نه نور مو د ټول ژوند انسان حیوان نه بار زینو تر اتیا سره نه ام ډېر زه نیوی پنځه نیوی سره نه یو بل همدا خبر چې قرآن دی کولی شو دې ته تصادف نومر ډېر جسور انسان به دا خبره چې داسې یو تصادف پیغمبر یو خبره کتاب چې دا ثابته ای چې کتاب د هغه ذات ته لوری نازل شوی چې عالم په ټولو اسرارو باندې پوهېږي د یو انسان حتی که نابغه هم وي په دغسې ظروفو شرایطو کې چې پیغمبر علیه السلام مبعوث شوی دی د دغسې نظریاتو یې راکول مهم دی همدا وجه ده چې موږ وایو قرآن پخپله معجزه ده که څوک په شفاف ذهن سره دې آیت ته ځیر شي نو له الفاظو یې څو نتایج ترلاسه کولی شي په سر کې به دا ځمکه لمر سپوږمۍ او ټول ستوري سره شنه دي د بیریدو پر مهال به ځمکه سپوږمۍ او نور ستوري داسې ځلانده او تودول لکه لمر ځینو به ورو ورو خپله رڼا او تودوخه ترلاسه
او زموږ مکه باندې د رابېدو په وخت کې همدغسې سره وه توده وه او رینه لکه لمر ځکه چې په ابتدا کې دنیا قرآن د قرآن په اصطلاح د ځمکې زړه د نحاس پسې یعنې لیدې قرآن همدا کپسې نر علم باندې دا هم یو موضوع ده چې کله دا ستره چاودنه رامنځته شوې او هغه لومړنۍ واحده کتله په ستورو بدله شوې او له کهکشانونو پرې جوړ او لا لګیا دی کهکشانونه جوړېږي ځینې لا د تکوین پاله ده دا مادهیې همغه ابتدایي حالت اغه ابتدایي حالت د څه وایي علم څه وایي علم دا وایي چې یو وخت دا ماده نه وه د عالم وروسته وروسته دې د اوسني مادې بڼه غوره کړې ابتدا کې تر دې نام د انرژي حالت موږ ورته په خپلې ژبې کې غوره او مناسب لفظ نه او عربي ژبه چې تر ټولو نورو ژبه ډېره ډېره غني ده هغه هم ورته معیانه مشخص دغسې نوم او لفظ نه لري چې د مادې هغه ابتدایي حالت تعبیر کړي قرآن هغه ابتدایي حالت ته چې دخان نوم دی دود او فرمایي ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم وصلت يغلسم ودولسم آياتهم ترجمه ای بیایی به آسمان لوری تا محبت اللہ تعالی به آسمان لوری تا محبت تو بسی حال که چه لوگه ایو نو آغا از مکتی اوی اخپل پشا را تو نزل را لاندش وی وی اخپل پشا را تا ای موتی فرمات را امتا موتی په خپل پښه او د موتیو نو هغه یې په دوو ورځو کې اووه اسمانونه د اسمانونو ورته برکې او په هر اسمان کې د هغه اړوند چارو وحی او امر صادر شول سنتونه وضع شول طبیعي سنتونه په هر برخه د عالم کې وضع شول چې اوس هر څه د همغه مطابق خوځېږي خپل کار او نږدې اسمان مو په څراغونو یعنې د رڼو ستورو سره موزګانو ښایسته کړ او هغه مو خوندي کړ څنګه خوندي هر ستوری په خپل ځای کې ساتل کېږي د دې تر منځ د ټکرو تصادمونه مخنیوی کوي هر ستوری پوهېږي چې د حرکت مدار او محور یې کوم دی کله یې د کوم ځای پیل کړي کله یې پیل کړي او په کوم ځای کوم وخت پای ته ورسېږي لکه لمر لکه سپوږمۍ لکه زموږ دا ځمکه چې هر یو د تګ خپل مسیر لري خپله دنده ترسره کړي کوم عین هدف لپاره پیدا شوې ده په ټول اطاعت سره خپل ماموریت ترسره کړي له دې مبارکه تم په ډېر واضح طور معلومېږي چې ابتدایي حالت د طبیعت دا ټول عالم اسمانونو ځمکې ستورو هغسې نه وو لکه نن چې موږ په ځمکې کوو یا په د خپل
کشان کا کشان کی ابتدائی حالت د ټول لک یو څه د دې لمر له اوسني حالت نه مخکې ځمکه کې موږ عناصر وو یو سل څوارلس عناصر چې د ځینو عمر ډېر لنډ ځینې داسې څو شېبې وریږي او ختمېږي فوراً او د ځینو عمر طولاني وو ابتدا کې به عناصر ابتدایي عناصر چې ترتیب یې ډېر مختصر دی لکه اوبه یو مالیکول اکسیجن دوه مالیکول هایدروجن او یو مالیکول اکسیجن ابتدایي به دغسې مرکبه لمر لا دې مرحلې ته نه دی رسېدلی لا اوس هم د قرآن په اصطلاح د دخان دا خبر ده چې قرآن یې کوي او دا هماغه خبر ده چې ساینس که یو ساینس پوه ته ووایو چې جنابه زموږ په یو کتاب کې چې څوارلس نیم سوه څوارلس نیم پېړۍ وړاندې نظر شوی په داسې حالت کې چې خلکو د سواد ساتن پوهېده چې د لوی ساته پوهېده له هېڅ سره پته ده په دغه کتاب کې ویل شوي دي چې د اسمانونو ځمکه سره یو او د یو انفجار په نتیجه کې سره تېر شوي او ابتدایي حالت یې داسې و لکه حدود ته ورته او ورو ورو وروسته دا حالت بدل شوی او که ورته وایي چې دا زموږ ځمکه به هم یو وخت دغسې سره او توده وه لکه زموږ د کتاب له مخې لکه لمر او دلیل هم وایي چې دا د زړه د تل د ځمکې د تل او د زړه مواد اوس هم نحاس او ویلي قرآن په دې استناد کوي دا ساینس پوه که انصاف پر نه قضاوت به صحیح له دې پرته آیا بل څه کویلی شي چې اعتراف وکړي چې دا هغه څه دي چې موږ نن په دې یوویشتمې پېړۍ کې پرې پوه شوي ممکن نه ده چې دا د یو عادي انسان له لوري شوې خبره دا د هغه چا خبره کیدی شي چې د عالم په ټولو اسرارو باندې باید پوه شي ابتدایي اسرارو یې نیولې تر نننۍ ورې قرآن کې به دې ته ورته ډېرې نورې معجزې وکړي آیاتونه چې علم نه هماغه خبره زده چې په راتلونکو درسونو کې دوو ځینو موادو ته هم اشاره وکړو او ورو ورو دا بحث وکړم که ورو ورو معافه کړي زه به کله کله د بحث د بدلولو لپاره د دې دوه درې نورو کتابونو نه هم یو یو نه هم پاره کړو لکه دا هم فکرول دی چې هغو پوښتنو ته هم ځواب ومومي چې د قرآن په ارتباط لایچی نه خدای اعتراض دی پوښتنې دي سوالونه دي پېژم نه ډېر دي په اکثري د محتوا او د مفودې او عصب شونې پوښتنې نه راولاړ شوې خدای مو معافت کړه او لکه ولې هغه استغفرالله لي ولکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ورور سره که څه سوال وي کله دې کوایې موضوعات ساینسی در قضایای امروز بسیار مهم است خصوصا مثل که شما بیشتر اشاره کردیم در مبارزه فرهنگی در مقابل دشمنان قضیه بسیار مهم است چطور ما میتونیم عادلانه
که نه بر مبنای موضوعات که معیاری بودن میتونه قرآن را تفسیر بکنیم و در عین زمان از این قضیه درست استفاده کرده بکنیم، یعنی در حد اعتدال چطور ما میتونیم از قضایای ساینسی استفاده بکنیم در تعبیر و تفسیر خود. ما با تکلف کوشش نمی کنیم که از آیات قرآن تعبیر و تفسیری را ارائه کنیم، با تکلف، با زحمت که مطابق با تحقیقات علمی روز شد. ما باور داریم که خدایی که زمین و آسمان را آفرید و سنتهای زندگی وضع کرده آثار نهفته است، پروردگار عالم این کتاب را پروردگار عالم نوشته است و قرآن به مو ترتیبی که هر جمله خود را آیات می‌نامد، هر پدیده عالم را هم خالق معناش این است که دو آیه با هم سازگار، هر دو آیه نشانه یا هم حقایق را برای ما ثابت میکنه و هم به سوی حقایق ما راهی میکنه. ممکن نیست بین دو تا تعارض و ساینس چیزی جز شناخت درست عالم نیست. آیا ممکن است بین شناخت درست عالم و آیه از قرآن کتاب خدا تعارض هرگز نیست؟ درست است که گاهی انسان اشتباهاً شناخت خود را از عالم و پدیده‌هایش به نام به عنوان شناخت حقیقی و آخری را می‌کند، در حالی که نیست. این نظریه است، نه تحقیق علمی. بین تحقیق علمی و نتیجهش تا ارائه یک نظریه تفاوت است. در رابطه با نظریات باید محتاط، اما در رابطه با حقایق علمی هرگز نه با جرأت میگیریم که هیچگاه ممکن نیست بین آیه قرآن و نتایج علمی تحقیقات درباره عالم تعارض. سوال دیگه مرا جناب کانتیو سرویس که در صورت که یک دیدگاه ساینسی صراحتا با نصوص قرآن در مطابقت باشه، مثلا شما با آیه اینجای سوره انبیاء اشاره کرده سی در اینجا میبینیم که بسیار صراحت وجود دارد در پیدایش. آیا میتونیم که همین دیدگار ما بگویم با عنوان یک معیار فکر بکنیم، در حالی که قبلا ما اشاره کردیم گفتیم که دیدگاه ساینسی نمیتونیم او را با عنوان یک معیار بپذیریم؟ دیدگاه و نظر را نمیتونیم، ولی نتایج تحقیقات علمی را بلکن. خب اینو باید دو را دارم، یکی که آیات قرآن را در ترازی تحقیقات و نظریات علمی وزن و به قضاوت کشم، یکی که ما تحقیقات علمی و نتایج با قرآن مقایسه می‌کنیم، در صورت که بین از اونها تناسب و هماهنگی میاد تایید از هم دیگر. چرا باید از این کار کنیم؟ چرا باید به نظر شک میکنیم؟ یکی یک مرتبه در قرآن آمده که برای ما زیاد هم قابل فهمه، فقط به ایمان یک باور عقیده و قبول داشته، و دلیل اینکه ما به تقدس قرآن باور داریم، معتقدیم که کتاب از سوی خدا است و هیچ حرفی خلاف حق هم در این وجود ندارد. و یکی که ما دیدیم که بالاخره تحقیقات علمی انسان همی را ثابت کرد که این آیه حقیقت بود، این به ایمان ما قوت می بخشد، جلا می بخشد، تو چند دیر نیرومندتر می سازد و باور ما را نسبت به حقیقت همی روانی. سلام علیکم. تشکر. یه جا هم سپاس که موضوع بسیار خوب، یک درس بسیار خوب انتخاب کردین. سوال ما در رابطه با معجزات پیغمبر علیه السلام بود.
از درس امروز این برداشت ما کردیم که بجز قرآن کریم پیغمبر علیه السلام معجزه دیگری نداشته. بزرگترین معجزه پیغمبر علیه السلام همین قرآن کریم بوده، چرا که مشرکین دیگر تقاضای معجزه کردن، پیغمبر علیه السلام بر اونها پیش نکرد معجزه را. ولی تعداد زیادی از علما بس ده ها معجزه را به پیغمبر علیه السلام نسبت میدن، بعد ها معجزه دیگر به پیغمبر علیه السلام نسبت میدن. در شرح و تفسیر بعض آیات قرآن کریم و احادیث پیغمبر علیه السلام اونها را بیان میکنن. ما بر او غیر از معجزه نام دیگری گذاشته میتونیم؟ تشکر. بعض تفسیری را انجام رابطه با تمامی احادیثی که معجزه های را به پیغمبر علیه السلام منصوب کرد، برای متن حدیث، برای راویای حدیث، سندش، برای تحقیق که تفسیری صورت نتایج تحقیق کرد. میتونیم نتایجش در حکمت الباری هم مطالعه کنیم. به این نتیجه رسیدیم که اکثر روایات زیاد هم قابل اعتبار است، از ناحیه سند هم و از ناحیه محتوایش هم. این بحث تفصیلی را ایجاب میکنم. من فقط مختصر یک مثال شم در رابطه با شق القمر. روایت هم و در قرآن هم اشاره بشه، اما در قرآن این یکی از علائم قیامت نه معجزه پیغمبر علیه السلام. یعنی قمر شق کرد، قیامت نزدیک. یعنی یکی از علائم قرب قیامت. این به این معنی است که در قمر شک صورت گرفت. یکی نیست و مادر یه شک میکنه. اما با توجه به آیه سری قرآن یکی از علائم قیامت است، نه یکی از معجزه های پیامبر علیه السلام. اگر این معجزه پیامبر می بود باید در قرآن صریحا به این اشاره میکرد. قرآن مجالی برای شک و شبهه نمیذاره، مخصوصا در رابطه با مطالبی که خود بیان سریس و عزیز مجالی شک و شبهه نمی‌گذاره. اگر این معجزه پیامبر می بود باید در قرآن با صراحت می دیدیم که منسوب کرده به یکی از معجزه های پیامبر. ما اگر می بینیم که قرآن می فرماید که این یکی از علائم قیامت است، باید دستا را بالا بریم و بگوییم که آری فقط یکی از علائم قیامت است، قرب. در روایات هم میبینیم که برخی میگویند پیامبر علیه السلام در مینا صحابی که روایت میکنه میگه ما با پیامبر علیه السلام بودیم، ناگه قمر شق شد و دو کتله از هم دیگر جدا شد و دوباره با هم پیوست. و پیامبر علیه السلام فرمود که ببینیم که ببینیم. یعنی یک قصد یک حادثه بود که پیامبر علیه السلام با یارانش نشستن، با یارانش، نه معجزه‌ای که برای دشمنای خود را حادثه واقع شد. پیامبر علیه السلام با یارانش گفته که ببینیم چه واقع شد. مثلی است من تفصیلاتی را بدانیم زحمت بکشن لطفا و کتاب حکمت الباری را ببینیم که البته او هنوز پورا نشده و جلد دومش هم اگر خدا لطف کرد و من فرصت یافتم که او را مکمل کنم. عرایز معنی است. اگر یک چیز دیگر هم در نظر داشته باشیم که خوب سوالات در رابطه به درسی هر روز باید در سوالای اضافی را اگر برادران موافق باشند که یادداشت میگیریم باز در سوال مناسب داشته باشیم.
شاید صورتش بهتر باشه. درست است. بسم الله الرحمن الرحیم. Tekrar da dolayısıyla yani bu kadar şey olmuştum falan söylüyorsun. Doğru olur mu rastı? Dolayısıyla onu da olsun ki bir zaman da tutacağım. Ben yüzde işim var. Savun da şu anda kısmeti rastlaşıydı. Kainat bu. Ama o kısmı ki savun yaz ki ayı hakikati rastlaşıydı. Darbayı ki kainat hem metahakik fark çat. Kısmı ki Kur'an-ı Kerim hem ki zemin ve asman ve kainat bu. Tek yek نبود یک جایی بود مورد فیلسافه یعنی سوال من این است که روزی هم کائنات پس با هم یک جایی میشن او رستاخیز در مورد از اینا متحقق میشن و یا در این مورد بحث صورت گرفتن و در این مورد تحقیقی شدن سوال من هم این بود یعنی این موضوعی مستقل است کمی باید اعتبار دارد ولی این موضوعی مستقل است قرآن می فرماید هرچی به او عمر دادیم سبیل کنشیم و بریم به یک عرشت بزرگ انشاءالله هر چیز خصوی حلاکت و نابودی بیدیم پیدا شده از بین هم هم هرچی عمر دارد سبیل عمر سپری میشه به تدریج میره به طرف حالت اول میشه همین نظری میان که میگوید کائنات در حالت وسیع شدن و فراخ شدن است فاصله ها از هم دور میشه بعد زمانی فرا برسه که کوهی جاذبه بین همه پدیده ها ستاره ها اجرام سماوی کهکشان ها به حدی برسه که دیگه هم دیگری خود در مدارهای مشخص خود حفظ کرده نکنه و یک تصاویم بزرگی در این عالم رو با اون ترکیلی که قرآن میتونه روز فرا میرسه که آسمان شک شک میشه و آفتاب تاریخ و ستاره ها فرو میرسه دشوار است انسان حد بزنه که این تجار پیمانی تویی بزرگ ها و پیامدهش هم چی؟ قرآن می فرمایی که عالم چیزی که خدا پریده دوباره نیست شد و طبیعت هم از علم هم هم بیرم قضاوت ما هم نتیجیش هم نیست بالاخره یه عالم باید خروب بود نظم موجود در یه عالم باید متلاشی سد و همه یه اجرام سماوی هم باید با هم تصادم بود اگر یک ستاره کوچک هم به زمین بخوره معلوم است که عاقبت این زمین چه خواهد یک ستاره کوچک هم که باید حساب و اگر وضعیت به او حالت برسه که بین همه اجرام سماوی رابطه موجود جاذبه قطع شود و اینا با هم تصادم کنند به عملش چه خواهد بدون شک به عالم باید از بین و قرآن میفرماید که زمین و آسمان از میان میره و زمین و آسمان غیر از زمین و آسمان یوم تو بدل الارض و غیر الارض و سماوات روزی که این زمین هم به زمین دیگر تعویض میشه و آسمان ها هم این زمین گنجایش همه افراد رو نداره که از ابتدای خلقم تا به این روز و تا قیام قیامت روی از آفریدن میشه باید این زمین خیلی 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 بزرگتر و فراختر از زمین کبر فیلی ما باشه قرآن هم میفرماید که آسمان و زمین از بین میره و علم هم تقاضی شد بیره من سوال ما در رابطه با پیدا شدن زندگی ها از آب وهي أنزلت عن مدى قسمة شكل وجعلنا من المعرفة كل شيء حي تطلبوش من مدى بكي هر شيء زندرة أضاف حي در بعد تفاصيل سنانا مدى كي ما هر شيء هر شيء را از آب زنده کرده هر شيء را از آب زنده کرده ولی ولی تایید یعنی تجربه دونگ در بعد تفاصيل آمده وهي دیگه قرآن دا که با اندال دوان من السماء اجماعا با احیا به الارض بعد موته ما نظر کردیم آب را و
ما نازل کردیم آب را و زنده کردیم زمین را باز موت یعنی بعدی خوش میشه و کاملا از حاجت میفهم و دوباره زنده میکنیم این توانایی گوییدن نباتات و اشیاء بیشتر پیدا به این صورت پس همون ترجمه دوم که هر شی را ما از آب زنده کردیم این صد میکنه با تفصیل یا ترجمه ای یا ولی در ترجمه او های ترجمه شما کرد در او چنان را بودم که گویا هر شی زنده هر شی زنده را ما داد پیدا کدام دیگه ترجمه ها درست هم داره ترجمه را که من درست احساس کردیم اما را محس کردم که هر شی زنده را از آب و جعلنا من الماء كل شيء حي هر شيء زنده از آب ساخت هر شيء زنده را با آب زنده کردیم نه بلکه هر شيء زنده را از آب ساخت دانشان نخست آب پیدا شد و بعد هر شيء زنده برخلاف دای بایبل که میگوید اول اما چیز پیدا شد و بعد خدا آب را در زمین جمع عکس میگه قرآن ما یک وقت کتاب را مطالعه میکنم سالها قبل در زمان در جوانی در رابطه با خلقت عالم و زندگی تاسایش تقریبا شدیه بندی بس کرد زمین اینی که باز چالات دریان درست تغییراتی باز چه زمانی آب تولید شده باز چه زمانی هم خاک تولید شده چه زمانی هم بازی گل و گل سیاه بوناک تبدیل شده و میگوید که فقط همین مرحله بود که شرایط برای شرکت زندگان ها فراهم در امور گل سیاه بوناک دیده باشیم در جوبار ها وقت آب بر مدت میمانه جدار دیوان جدار نهر گل سیاه بوناک میدید ندیدم برای چی میدونم اما گل سیاه بوناک محلوش لوش لوش یا محلوش لوش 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 این از هست میبینی که شرایط برای زنده جان ها فراهم شد برای خلقت شد و باور کنیم که عشق بود عجیب از حرف را که قرآن سالها قبل گفته و مقرر بود انسان را از گل سیاه بوناک کرد این روز یا عالم و سنسدان این حرف رو میزن زمان حیات آغاز شده که این گل سیاه بوناک آفرید جدار سخت زمین و خاک داشت بارانهای خاک رومی بود و به گل خشک صدادار داشت سلسال، کلفخار دران های زعفر شد بالاخره گل در زمین ماند گل روی زمین هم بوناک و سیاه شد خب پیدایش از این پیدایش زنده جان ها از این مرحله بنده باشد ترجمه ایره که من از قدر می دقیق تر است درست است؟ ترجمه یا آیه دوم با او چی نمی خورد همخانی پیدا نمی کنی ترجمه ای که هر شای زمین زمین بودرم دو چیز و انزل هم نسما ایما احیا احیا به الارض برمان درست است در موقع هایش نشان میده که زنده جان در این بود مرده و دوباره با آب زنده شد این دو مرحله را از هم تبکیل کنیم یک ابتدای آفرینش زنده جان ها و بعد تسلسلش تسلسلش باز هر زنده جان از زنده جان دیگری آفرینش تا چیز زنده نباشه چیز زنده به دنیا نباشه این هم یکی از
اصول بیولوژیست. زندجان باید از زندجان بگیرد. تا مایه زندگی نباشد، زندگی ممکن نباشد. پاستوری تجربه را اجرا کرد. چوبی اسمانه می ساخت. مثل انگلیسی. در میانش گوشت بود. به طرح زیاد رقبا. حوام که از یه عبور بود. مدده طولانی ایمان ولی درانجا کرم تولید میشه. گفت تا زمانی که زندجانی نباشه زندجان تولید میشه. در اینجا که امکان نفوذ میکروب گرفته شد. درست که پدرهای کسی گذاشته بود. از گوشت و بین گوشت کرم تولید میشه. این یکی از اصولی بیمیشه. زمین بعد از مرگش یعنی زندگان های روی زمین مردن و بارانی که از آسمان میباره این دوباره زنده میکنه تخم میباره نبات در این زمین هست زمینی که ظاهرش مرده است با این باران زنده میکنه یکی این مرحله هست که مرحله ابتدایی آفرینش است در این آیه به ابتدای آفرینش شد و آیاتی که شما گفتین به مراحل خیلی بعدیش زمین از حیات بوده مرده از آسمان باران میباره و به این مرده ها دوباره جان میده تا از زیر زمین سر بلند میکنه زنده میشه یه دوست هم تخت هست میره با این زمین یه بلند پرسنه رو میکنه جوزو بایده رو مخی بوید سوچی چه هر پیغمبر معجزه درلوده او زمور که خوش پیغمبر معجزه آسمانی کتاب قرآن مجید بود هاگه دور پیغمبرانو باندې پر دور پیغمبرانو باندې هم کتابونه نازل سی و آیا موږ ویلای سو چې هاگه کتابونه هم دا هغوی پیغمبرانو معجزه وکړه کنه کتابونه د قرآن سره د محتوا له پلوه توپیر نه قرآن فوق طول کتابونو احتوا کرد محیمن ده فوق طول کتابونو سیچ بده کتاب که راغلی که محکمه که هم بنده اساسی و بلی ستیز مثلا طول کتابونو که سرمان کرد آقا پیمان باران پیو کون بوده برگو رسالت دائمی رو فراخ و وسیع و عالم شمول نه او شاید دولس هم دغسی و چې د اوسني زمانې له خلکو سره د فکري لحاظ سره ډېر توپیر لري د همدې لپاره اللهتعالی هغوی ته څرګندې ملموس معجزې ښودلې یو قام ویلی دی خپل پیغمبر ته چې که ته په رښتیا د خدای پیغمبر یې نو دا ډبره وشه وی کشاند دیگه از این مرحله خلا پیغمبر نیم دیگه از این موجزه باشد اولا تالا هم وقت اما را موجزه را بگره کرد و اما را موجزه بندیم دوی باور را بود حتی دی اما را موجزه لازم شیه هم خطا کرد قرآن بسیار یعنی چاچی ایمان نداورد موجزو سره هم لموجزو سره هم ایمان نداره روزا که پیغمبر تا تا اما مخشنی موجزه نداره تا تا مونه دیده سال پارا دا کتاب کافی اما دا چی آیا پا او کتابونو که دسی مسائل هم و لکه کتابونو که چی مر رغت علمی اجاز نمور کو که دسی وینو بیا بیا با او موجزو تصرورت که قرآن امتیاز لگو کتابون که دسی نه چه در اسی ستر ستر علمی حقایق کم قرآن که دیش که کامت در قرآن که یا مغلا مخینا که دیو قرآن و پرو که امبر بندی من بارا
نو په معجزي کې شامل دی که نه دی هغه کتابونه مثلا تورات زبور مور ویلی سو چې دا پیغمبر معجزه ده له دې کبله چې هیڅوک نشي کولی هغه څه کتاب یې راکړي خو معجزه ده دې کبله ده چې د مسوح د تورات په څېر کتاب وړاندې کولی سي نه د انجیل او نه د زبور انسان د هغه له وړاندې کولو نه عاجز ده معجزه همدې ته وایي که څه یو څه چې مقابل لوری ستا مخاطب د هغه له وړاندې کولو نه عاجز وي او هغه د مخالفت نه ناتوان شي دې ته وایي معجزه د دې پرونه تل کړه هغه کتاب هم معجزه اما آیا دغسې معجزې لکه اوس په قرآن کې دی چې موږ ورته وایو ساینس او د قرآن علمي اعجاز اعجاز وایي دا پوهېږي چې موږ که نه دا د قرآن اعجاز دا ځکه چې دا قرآن تر قیامته پورې د ټولو انسانانو لپاره کتاب ده په هره زمانه کې باید څوک چې قرآن ته رجوع وکړي له مخې یې باید هم په دې باندې باور وکړي چې دا کتاب د اللهتعالی له لورې نازل شوی هم په دې باندې چې دا د یو پیغمبر په لاس وړاندې شوی جواب که وخت کم دی من سوال وکړم یو سوال وم ډېر مهمه دا آخري سوال وکړم ولې د معجزې د تعریف په ارتباط او د تغییر او تحول د معجزې کیدلی شي یو شی مخکې نظر په سطح د ظرفیت او برداشت خلکو هغه ورته اعجاز معجزه یي اما په مرور د زمان او د خپله د ده د سطح د برداشت او د آګاهۍ په لوړېدا سره شاید هغه پس د څومره وخت نه ورته یو عادي مسله شي په دې باره کې او خپله د قرآن د اعجاز باره کې ویلي چې خپله قرآن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم معجزه وه غیر د قرآن نه ده څه مخلوقاتو کې چې موږ تاسې فکر وکړو مثلا زه ډاکټر یم د طبي نگانه زه چې کله د دماغ فیزیولوژي ته یا د حجرې وظیفې ته هر یوې ته فکر کوم که نه په دې کې اعجاز یعنی د ما د قدرت او برداشت ماورا دا قدرت زه پکې حس کوم او درکوم او ما متاثره کوي دې ته مې اعجاز معجزه ویلی شو یعنی تعریف د معجزې او تغییر د تحول شاید کیدلی شي څوارلس سوه کاله مخکې یو خبر نظر په درک او برداشت د انسانانو او ورته اعجاز وي او اوس موږ تاسې ته مثلا عادي مسله شو تعریف د معجزې قرآن معجزه ده کیدلی شي د الله ټول مخلوقات د الله د قدرت د اثبات او د خالقیت او د وحدانیت په هغه کې در ټول اعجاز او معجزه ده او تغییر او تحول د معجزې نظر په برداشت او علمیت ته سطح د درک د انسانانو ده متحول کیدلی شي دا دا چې ما اشاره وکړه چې قرآن هم د کتاب هر جمله آیات کنه آیات یعنی نشر یعنې داسې دلیل چې تا ته ثابتوي د وخت کار نه تثابت هم هر آیات همداسې یو نښه کنه او هم د دې عالم هر پدیده هر توکه هر څه چې موږ په دې عالم کې لرو دا هم یو آیت دواړه د آیت په نامه یاد شوي یعنې دا عالم هم یو کتاب دی خو ملموس او مشهود کتاب چې موږ یې په سترګو ګورو او دا هر توکه یې هم یو نښه ده یو معجزه ده یو دلیل ده تا ته ډېر حقایق ثابت ته چې د انسان د مغز او سلوک ته توجه کوي یو څوک د یو ښایسته ګل په څنګ کې ودرېږي په دې یو خوندور بوی یې لذت هغه له دې پاسه او له دې نه سخت لذت اخلي د ګل رنګ د ښایست د جوړښت د نازکوالي او له رنګونې چې په یو ډېر دقت سره دا هم یو آیا دا نشته دا دی الله تعالی په لوري
لارښوونه کړې. د قرآن آیان هم بحث ده. دلته چې د معجزو بحث ده، دغسې معجزو ده چې کافرانو له پیغمبر نه غوښتي چې موږ ته ثابته کړه تا ادعا سمه ده، ته د خدای له لورې لېږل شوی او دا کتاب چې تا راوړی ده د الله تعالی له لورې، او ته چې څه وایې دا د الله تعالی له لورې پیغام ده، دا موږ ته ثابته کړه. ورته ویلي دي چې دا ډبره وشه، آسمان ته لاړ شه، موږ ته د آسمانه لیکلی کتاب ده، د سرو زرو کور ځانته جوړ کړه، یو ستر سمسور باغ ځانته پوهېږي چې نه یې روانې تا ځانته را پیدا کړه ځمکه ده وشتې ده دا مړې ژوندی کړه دې ته ورته اغېز نه وشته دوی دغسې معجزې وشتل. او موږ ته دلته کوم مسلمان بحث کوو، هغه داسې معجزې دي چې د هغه له مخې انسان ته دا ثابته کېږي چې دا قرآن حق دی او د الله تعالی له لورې راغلی شوی ده. لکه دا یو مثال چې موږ وایو، څوارلس نیم سوه کاله وړاندې داسې یو ستر علمي حقیقت د عالم د پیدایښت په ارتباط ویل شوی چې انسان نن په یوویشتمې پېړۍ کې د ډېرو تحقیقاتو په نتیجه کې دغه حقیقت پوه شوی. دا معجزه ده. فکر دغه داسې خدای مو خوشحاله موفق لره. تاسو په دې کې فکر تاسو وکړئ.